قرآن کریم جواب وایي. پیغمبر صلی الله علیه وسلم الله پاک وایي چې لست علیهم بمسیطر، ته په دوی باندې حاکم دغه نه چې ته نفر راونیسه په زور دعوت ته راوله. وما علینا الا البلاغ المبین، مونږ باندې هیڅ نه دي مګم دا چې نیکه خبره یو چاته وکړو. د دعوتګر، د مسلمان، د عالم، د هر هغه څوک چې دین لارې ته خلک را دعوتوي مسؤلیت یې دا دی چې یو ناروا ویني، یو خراب کار ویني، یو چاته وایي چې ورور دا مه کوه، سپارښتنه ورته وکړي. بلاغ المبین، اخواته ته په چا باندې واکمن نه. پیغمبر صلی الله علیه وسلم ته الله پاک وایي چې لست علیهم بمسیطر الا من تولى وکفر، ته په چا باندې مسیطر نه، سیطره نه لري، واک نه لري چې په زور راونیسه او په زور باندې د باندې خبره قبول کړه. لا اکراه فی الدین، په دین کې اکراه نشته. ته باید په دین کې نرمه خبره، یوازې هغه ته سپارښتنه کولی شي، د سپارښتنې رول لري. هغه ته په چا باندې ټاپې مه لګوه، تکفیري رول مه راوبوه. ته د چا باندې ټاپو وهلو حق نه لري. په حدیث شریف کې راځي چې یو څوک چاته منافق وي، فاسق وي، کافر وي، که هغه انسان د دې اهل نه وي، دا بیرته تا ته راستنېږي، ته فاسق کېږې، ته کافر کېږې، ته دغه کېږې. نو د پیغمبر صلی الله علیه وسلم رول په دعوت کې تبلیغي و، یعنی یوازې تبلیغ بیا کوو، نیکه خبره بیا کوله. وما علینا الا البلاغ المبین، په موږ باندې نشته مګر دا چې نیکه خبره وکړو. ځینې ملګري وینو چې په خلکو باندې د منافق، د فاجر، د فاسق او د کافر ټاپې لګوي. والله حیران شم چې ته په کوم اساس، په کوم رول، په کوم صلاحیت پیغمبر چاته کافر نشو ویل، الا دا چې په دغه باندې بیا پوه شي. الله پاک ورته وویل. امام ابو حنیفه، نور علما، امام شافعي، امام احمد، دوی دومره دقت کوو په دې موضوع کې، دومره احترام ساتو، چاته به کافر نه وایو. ځکه چې ته څه مسؤلیت لرې د دې، ته څه پوهېږې، ته به یو انسان ظاهر کې بد ښکاري، اما تر الله تعالی ته به تر ټولو ښه وي، الا دا چې یو څوک کفر کلمه ووایي په ظاهره باندې. نو زموږ او ستاسې رول په دعوت کې د سپارښتنې او د لارښوونې رول دی. معلم د وهلو، ټکولو، د زور او جبر نه دی. یعنې زموږ ځینې ځوانان دي، یو کتاب، دو کتابه ځینې مطالعه وکړي، د واره راوځي میدان ته، په ده ټاپه ولګوه، په ده ټاپه ولګوه. زما درونه وروره، ته یوازې همدومره چې معلومات لري، همدومره کفایت کې چاته معلومات ورکړي. د چا په اړه ستا نه، د مفتیانو وظیفه نه ده چې ټاپه ولګوي، په حکم وکړي چې ته کافر یې، الا دا چې یو څوک ظاهرا کفر بواتې وشي چې ثابت شي ترې، نو ته څوک یې؟ چا ثابته کړه کېدای شي تا نه هغه ښه انسان وي. دغه ځوانان نه یوازې دین ته بلکې ځان ته هم تاوان رسوي. یو عالم دی، نه پوهېږم چې نوم یې زما د ذهن نه وتلی، هغه وایي اسلام ته، دین ته تر جاهلانو علماو یې ډېر تاوان رسولی دی. هغه علما چې نه په حکمت پوهېږي او تر جاهل جاهلي. مثلا ته یو انسان په لاره کې ودرې او ته وایي ته کافر یې، ته شیطان ته موقع ورکړه چې په هغه باندې کار وکړي چې هغه رښتیا کافر کړي، وسوسه ورچوي، لا دینه کوي. خو که ته یو چا ته وایي ته ډېر ښه ځوان یې، ګوره دا تشویق، د انرژي ورکول د انسان دپاره یو فطرتي طبیعي ده. که زه تا ته ووایم چې ریاض ورور ته ډېر توانه انسان یې، ته کولی شې دې غره ته وخیژې، ته شې، ځکه ستا ماین، ستا ذهن، ستا هر څه دې ته جوړ شو. خو که ته یو چا ته وایې چې ته ناکامه انسان یې، هغه رښتیا ناکامېږي، هغه ځان ته دا تلقین کوي، شیطان وسوسه ورچوي، ته خو ناکام یې. نو د انسان په بېلارې کولو کې، د دعوت مخه نیولو کې تر ټولو ډېر مکاره دښمن شیطان دی. انسانان ته وسوسې ورچوي، دعوتګر مغروره کي، متکبرې کي، خوله کې تاثیر نه وي، ګناهونه کوي. یو مهمه خبره چې د دعوتګر دپاره زما سپارښتنه او د ورورۍ مشوره د یو کوچني ورور یو تواضعي نظر په توګه دا ده چې هر هغه څه خلکو ته وایي چې تاسو یې کوئ، د دې تاثیر نسبت د هغې تاسو نه کوئ، خلکو ته وایي ډېر زیات دي. هغه وخت ستا خبره د خلکو زړه ته لاره کوي چې نرمه وي، خوږه خبره وي او ته یې خپله په هغې عمل کوي. نو دا یو راز هر ملګري ته باید معلوم وي چې کله تاسې نورو ته خبره کوئ، ډېره سپارښتنه په هغه څه، تاکید په هغه څه وکړئ چې تاسو یې کوئ.